Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Da Nakhy man sar zaym le hazali. Aw zaym Zahid miro khel. Zaid se nan dwadri ghat ghat chizu nadi ji paqi bande ba mang bahas ko yo khuda da ji Pakistan Tehreek Insaf tol wale pa pe khabar ke prot te. Bal da de chidi waqt ke da Pakistan Tehreek Insaf da tol na ghat chidan khabar da winan 15 waraz barabar shi. 26 tarikh sahar paukam 8 baje bande Imran Khan saheb wafaqi hukumat to yale چه وفاقی حکومت ها زد اصولا شپگ ورازی در کوم ریڈلائن نه بلکن او داده شپگ ورازی در نبید پس چکم ده زبا بیار آزم یعنی پا شپگ ورازی پس بزد بیار آزم او بیا پس تازو گورم چه سزا کولیشم چه بیس تاریخ مانده اگه پا پچیس روان شو چه بیس سهر پا کم ات بجی ده خبر که منگه ده اگه چه بیس تاریخ ده ورز مو باسو نو ستایس شو اتایس شو اونتیس شو تیس شو ننکت تیس شو سبا 32 نه بلکې سبا یکم دی یکم جون نو په یکم باندې دا غو سوره دی برابر شوي دا شپه غو راځي برابر شوي خو تاسو پته ده چې سبا د شپې 12 بجې 12 بجې باندې د ټایم پوره کیږي سبا لپاره ټایم منګ بیا هم یو بل سیګنال کو سبا ورځ پکې شته خو اورال پاکستان تحریک انصاف چې کلا په 2014 کې ته یاد هغې نه پس نور هغه پروګرامونه کړی نو دوی کم از کم 10-15 ورځې دا پروګرام د پاره یو کمپاین چلی بالکل مخکې پیش کی یعنی د اسلام آباد د مارچ نو د دې لپاره ملګیر احتجاجي مظاهره او جلسه وکړل شوې پیښور بالکل تاسو ته پته ده سواد دیر ا ورپسې چې کوم دی هزاره بالکل سوابای پر ټولو کې جلسه غټه کوهاټ کې غټه غټه جلسه وشوله او به دا جلسونه پس تاریخ اعلان ورکړي او پاره جلسه کې به په اخر کې عمران خان صاحب چې خلکو زبر چې کوم تاسو له یو تاریخ تر کومه په هغه باندې ټول روزي او هغه تاریخ چې کوم د 25 مئی باندې چې کوم اعلان شو او خلکو ته ویل چې روزي یو از د دلته نو زید صاحب دا په فیصل آباد کې دا په ملک په نور برخو کې سوال د هغه شپږم ورځ پوره کیږي خو تر اوسه پورې پرونته اوسه پته ده چې په 400 کې عمران خان صاحب خغټه جلسه کړې ده کنونشن اور کړ کنونشن خوب غټ خو مطلب په ټیک ټاک دا ورکر زرا غلو او خو ورکر کنونشن ته ویلې بل جلسې له کوم سره جی وای کسان خو لند راځي خو ورکر زرا ځي کنه خو دا جلسې د چې وګورون پاغي کې به عمران خان صاحب د قویلې چې شپږ ورځې غره پاس به تاسو تیار اوسئ زه به تاسو ته خو کال ور نه کړلې شو اوس دا به څنګه کیږي چې عمران خان صاحب بشپګور دي پاس زی کنه زی نمبر 1 تاسو پته ده چې دی وخت کې وفاقي حکومت هم وایي چې موږ نه په 25 او په 26 مئی باندې څه غلطي نه شوې دي بالکل د دوی د اورولو په حلقه نو موږ به چې کوم ده هغه غلطي نو مخنیوي موږ کړی دي او موږ به ګورو چې دی کوم کوم راځي بقول د وزارت داخله د محکمه داخله نه د وفاقي وزارت داخله د هغوی مطابق 94% چې کوم په دې لانګ مارچ کې چا شرکت کړی دی هغه د خیبر پختونخوا خلکو 94% په اسلام آباد کې کو او هم دا په اسلام آباد او پندخوا په اسلام خیبر پختونخوا خلکو هغه د قویلی چې د اسلام آباد او پندای نه تقریبا د 15 نه د 20000 پورې خلک راوتی وو او دغه د 15 نه د 20000 پورې خلک چې کول راغلی نو دغه کې هم د یو سوبې سره تعلق لرونکو خلکو بالکل هغه نو تحقیق کارا دا وی فائنډینګز کې دي کولای دي زائد سے بالکل ډیر لږ چې کوم د پټوهار ریجن راغلی ډیر لګ او وی د لیکل دي ٹھیک شو به لیکل دي پټوهار مطلب پندای نه پندای نه والے جیلم پورې علاقې جیم پورې علاقې ٹھیک شو باقی چې کوم خلک دي کومګه دا وګړو زائد سے یو لاکھ خلک هلکه عمران خان صاحب چې کوم وکړو او په وخت کې یو لاکھ هغه ته موجود نه خو چونکه په اسلام آباد کې په مختلفو ځایونو کې بقول دي چې منګیرو نو که یو لاکھ خلک هم دوی راغلي دي یو لاکھ زائد سے نو په یو لاکھ خلکو کې هم 94000 زمنګ د سوبې نه تللی دي اصل کې له هغه سب اصل جی زائد سے تاسو صرف یو د کوم تاسو به رائے مخلوه خود دې رائے نه مخ کې جی جی د پرون راس یو خبر چلیږي تاسو ته پته ده یو خبر خدا چلی دو او خو به پاکستان ته ریګن صاحب دا یو قسم تصدیق موګو چې د پنجاب نه د هغوی ورکرز نه وروتی د هغې په خلاف باندې هغوی د فواد چودري شاه محمود قریشي د شفقت محمود د ټولو خلک لاس واغست
چې به تاسو وادي کړی وي سرشن باغونو خودلی ټول قسم تقریبا 1300 کسان نور وختي اے منګ وای 10000 دی راوستي زیات څه خو کم دی لکه دوی به 10000 لرا ولی دیز نه سمره تلو داسې وادي اوس غټه خبره پدې کې چې کوم وادا وا چې د شفقت محمود صاحب چې کوم د پنجاب بغوی صدر هغه اختیارات بالکل کم کړل او هغه شام محمود قریشی ته تویل دي چې دا کوم شل حلقې کې الیکشن کیږي په دې کې به ته اختیارات خپل استعمال ټیکټونو تقسیم به نمبر 1 دویمه خبره یو بل خبر زاید سے پرون د ماخام راځي چلیږي چې دا پاکستان تحریک انصاف اراکین اسمبلی ته هم یو تاسک ورکړی شو چې تاسو هم خلک راو باسي بالکل خو په هغه کې بعضی ایم پی ایګان پلاره کې واپس شو بعضی ایم پی ایګان چې کوم د ایم پی هاستل ته تللی دي مطلب خیبر پختونخوا هاو ساری الته چې کوم ایم پی خیبر پختونخوا اوس دی بعضی ایم این ایس چې کوم د پارلیمنت لاجز ته تللی دي بعضی چې کوم ایم این ایس او ایم پی ایس یې د پارټي ورکران دي اسلام اباد ته ځان رسول خود خپل خپلوانو کړه دی رشوي دي دا رپورت دی دا د خلکو د وینا مطابق رپورت دی نن د خیبر پختونخوا د اسمبلی د صوبای وزیرانو سره ما خبره تر وکړې چې پاره کې تاسو پته شل کسانو نمونه دي دل خیبر پختونخوا اسمبلی دی وزیرانو نن سوي لیدي دا لګوري اصل میں یہ جلوس جو تھا بہت وسیع تھا بہت بڑا تھا اس پہ کئی لوگ پہلے بھی چلے گئے تھے ڈی چارٹ میں کئی لوگ بعد میں پہنچے ہیں کئی لوگ پہنچ ہی نہیں سکے ڈی چارٹ میں کئی لوگ جو ہے کنٹینر کے قریب قریب تھے میں خود بھی کنٹینر کے ساتھ تھا لیکن بعد میں ہم آگے نکل گئے ہم ڈی چارٹ میں پہنچ گئے اور وہاں پہ بھی شیلنگ میلنگ کا بھی سلسلہ جاری بھی تھا تو وہاں سے پھر ہم کے پی ہاؤس گئے صبح 5:30 بجے اس وقت وہاں پہ جلوس نہیں پہنچ سکا تو ہم وہاں سے پھر کے پی کے ہاؤس گئے آبویسلی پھر میں وہاں سے گئی تقریباً 11:30 بجے نکلے ہوئے وہاں سے ایسی کوئی بات نہیں ہے یہ ذرا سی لوگوں نے ایک ہائپ سے بنائی ہوئی ہے حالانکہ میرے خیال میں 5:30 بجے کے قریب تو سارا کچھ ختم تھا ہاں جی وہاں پہ اور میں نے آپ کو کہا بیسیکلی ہم سب اکٹھے گئے تھے لیکن وہاں پہ جلوس بہت بڑا تھا اس وقت 4:00 بجے کے قریب نمازوں کا بھی ٹائم تھا نماز کی وجہ سے بھی جلوس سے کچھ لوگ رہ گئے کچھ آگے ہو گئے کچھ پیچھے ہو گئے کچھ لوگ پہلے خٹک صاحب جو ہے میرے خیال میں رات کو 1:00 بجے میرے خیال میں وہ پہنچے ہوئے تھے ڈی چوک اور اس طرح کے کافی اور بھی ایم پی اے تھے جو وہاں پہنچے ہوئے تھے یہ ایک مسئلہ جو دیکھیں کنٹینر پہ میں ثوابی تک تھا ہماری موجودگی ریلیز کے ساتھ ہونی ضروری تھی ہمارے اپنے کارکنان کے ساتھ ہم اس کے بعد آئے ہیں پوری رات ہمارے پاس ہمارے اوپر امپورٹڈ حکومت نے جو تشدد کیا جو شیلنگ کی ہماری گاڑیوں کے شیشے توڑے ہمارے کارکنان کے ساتھ جو کچھ کیا ہم سب اس کے وٹنس ہیں ہم ڈی چوک پہنچے تھے قائد کی ہدایات کے مطابق ڈی چوک سے 20 گز کے فاصلے پر تھے ہم جہاں پہ حلیم عادل شیخ کا اور ان کا بہت بڑا ہلا گلا ہوا فاروق حبیب صاحب بھی ادھر تھے ہمارے اور بھی وفاقی اور صوبائی رہنما یہاں پہ موجود تھے سینٹرل اور پروونشل لیڈرشپ مشتاق غنی صاحب بھی تھے یہ جو لسٹ شیئر کی جا رہی ہے اور یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہے ہیں اس کے دو اسپیکٹس بڑے امپورٹنٹ ہیں یہ اپوزیشن کی جانب سے ایک پروپیگنڈا ہے جس میں ایک پہلا اسپیکٹ یہ ہے کہ ہماری لیڈرشپ میں ہماری جو پارٹی ہے اس کے سٹرکچر میں رفٹ کریٹ کی جائے اور دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ ہے جو لوگ فور فرنٹ پر تھے جو لوگ ریلیز کو لیڈ کر رہے تھے جن کے ساتھ کارکنان تھے ان کو ڈی مورلائز کرنا ہے ان کو اگلے پڑاؤ کے لیے جو ہے وہ ڈی مورلائز کرنا ہے میرے خیال سے ان کو ناکامی ہوگی بالکل بھی نہیں میں کے پی ہاؤس میں 26 تاریخ کو 11:30 بجے گیا ہوں میں بالکل رات میں نے کے پی ہاؤس میں نہیں گزارا یہ ایک تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ساری ایجنسیاں بھی موجود ہیں ان کی رپورٹس بھی موجود ہیں سارے کچھ ریکارڈ پہ دوسری بات انہوں نے کہا کہ چیکن کیا ہے 1:36 پہ میں 5:36 پہ میں نے ڈی چوک میں ویڈیو بنائی ہے وہ آن دا ریکارڈ ہے اقبال وزیر میرے ساتھ کھڑے تھے اس وقت شیلنگ ہو رہی تھی بہت زیادہ شیلنگ ہو رہی تھی اور اس کے بعد جب میں فارغ ہو گیا ادھر سے تو میں واپس آیا اپنے ورکرز میرے شب قدر کے سارے ورکرز میرے ساتھ تھے میں اکیلا نہیں تھا وہ لوگ میرے ساتھ تھے اقبال وزیر میرے ساتھ تھا اس میں ہم نے ویڈیو بنائی اس کے بعد میں نے ان کو کہا چونکہ میرا بھائی بھی میرے ساتھ تھا وہ ڈائبیٹک پہ میں خود بھی ڈائبیٹک ہوں لیکن وہ بہت زیادہ ڈائبیٹک پیشنٹ ہے تو اس نے کہا کہ میں وہاں پہ جا رہا ہوں اس کو میں نے بھجوا دیا لیکن سارے ورکرز اس وقت موجود تھے
جب میں اس کو بھجوا رہا تھا میں گیا وہاں پہ نماز میں نے پڑھا میں دوبارہ نکلا وہاں سے کوئی مطلب سب کچھ تو میں نے کہا نا سب کچھ آن دا ریکارڈ ہے اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کی ویڈیوز بنانا اس طرح کی خبریں پھیلانا یہ بہت میرا خیال ہے غیر اخلاقی میں نے صرف وہاں پہ نماز پڑھا تھا اور میرے پاس میرے ساتھ بہت سارے لوگ تھے جن کو جو ہے وہ بھی واش روم یوز کرنا چاہتے تھے کیونکہ 17 گھنٹے تو ہم نے سفر کیا تھا اور انہوں نے 31 کا کہا تھا 31 تو ہم اسلام آباد میں انٹر نہیں ہوئے تھے وہ ہم نے جہاد کی حیثیت سے شرکت کی تھی اور خان صاحب کا غازی یہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ خان صاحب کو اکیلا چھوڑے گا میرے پاس ویڈیوز موجود ہے کہ الحمدللہ جو سی ایم صاحب کی سیکیورٹی تھی خان صاحب کی کنٹینر کی سیکیورٹی تھی تو تقریباً 9 گھنٹے میں اس کے ساتھ میری گاڑی چلی ہے جس کی ویڈیوز میرے پاس ہے 4:30 بجے میں نے تقریباً کوئی G9 کے ساتھ نماز پڑھی ہے گراس پہ اس کے بعد میں مسلسل خان صاحب کے ساتھ اس کی کنٹینر کے ساتھ رہا اس کے بعد جب جلسہ ختم ہوا تقریباً 10:15 بجے تو اس کے بعد میں کے پی ہاؤس چلا گیا وہاں بھی میں نے آرام کیا کوئی 2-2.5 گھنٹے پھر وہاں بھی میں نے قصر کی نماز ظہر کی پڑھ کے وہاں سے نکلا ہے میں تو اپنے بارے میں کہوں گا کہ وہ تو ٹوٹل پیک ہے نہیں میں خان صاحب کنٹینر میں تھا میں اپنی گاڑی میں تھا اس کی سیکیورٹی کے ساتھ تھا اس بطور اس کی سیکیورٹی کی میں اس کے ساتھ گاڑی پہ جا رہا تھا جی اس طرح ہے کہ میں اس حوالے سے ہی بتاتا چلوں کہ عمران خان صاحب ہمارے قائد ہیں ہم اپنے علاقے سے بڑی تعداد میں اپنے پارٹی کے ورکر سپورٹران اور اس کے ساتھ ایک ساتھ جا کے ادھر تک گئے ہوئے ہیں پوری اس میں سے جتنے اس میں سے کوئی وہ والی بات نہیں ہے کہ میں یہ کہہ دوں کہ اس پہ ہم کوئی احسان کر رہے ہیں ہماری ڈیوٹی ہے ہمارا فرض ہے اور اس کے لیے ہمیں اپنی جان بھی دینی پڑی تو ہم اس سے بھی دریغ نہیں کریں گے باقی یہ میڈیا پہ آتی ہوئی چیزیں ہیں اس میں سے کوئی میڈیا چینلز کچھ اپنی رینکنگ بڑھانے کے لیے کچھ اس طرح کی چیزیں افواہیں پھیلانے کے لیے یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں میڈیا میں تو اس پہ میں صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ انشاءاللہ ہم عمران خان صاحب کے ساتھ یہ پوری قوم کڑی ہے اور آخری دم تک جب تک خان کڑا ہے انشاءاللہ ہم کڑے رہیں گے اس ملک کو حقیقی آزادی دلانے کے لیے اور اس کرپٹ ٹولے کو یہ امپورٹڈ گورنمنٹ کو جب تک ہم اس کو گھر نہیں بھیجیں گے اس وقت تک ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے وہ تو آپ خود ہی میرے ساتھ تھے راستے میں بھی آپ ملے تھے آپ سے باتیں بھی ہوئی تھی موٹر وے پہ اور باقی اس طرح ہیں کہ وہاں پہ کے پی ہاؤس میں ہم بالکل گئے تھے اس میں سے کوئی دو رائے تو نہیں ہے وہاں پر جا کے وہ کی ریسٹ کے لیے کچھ منہ ہاتھ دھونے کے لیے وہاں پر گئے تھے لیکن باقی وہاں پر جو ہماری ڈیوٹی تھی جو ہماری ذمہ داری تھی اسی پہ جو ہے ہم کھڑے رہیں اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے اصل کے سے زو پہ رسپانڈو کا ماحول خو خبر ادا پتا گبانے تاسو خبر اوکڑا اول عمران خان سے بہت اٹول قیادت والے دل تناس تھے نو سپا خبر ادا تھا چھ وزیر داخلہ صاحب نے طرف نہ اعلانات کی گی چیارہ کدے بار روزی نو منگے گرفتار ہو نو چونکہ اسلام آباد سے دے دادا خیبر پختونخوا پو حدود کے نہ دے پنجاب کے دا عمران خان صاحب حکومت میں نو ظاہر خبر ادا عمران خان صاحب التناس اجلاس لاہور کے دا نور خلق زکا الترا زی ظاہر خبر ادا چھ نور خلق بانے خود سے سپا بندی نش کور کمیٹے کے چکم خلق دی ہو اغی مجبوری دا ظاہر خبر ادا پارٹی چیئرمین چکم دے غدل تناس تے یو دا خبر بلا خبر ادا اغا دشپا گوروزو اعلان کرے دے لحاظ سے پا دشپا گوروزو کے با اغا دا غی نپس سے اعلان کئی ظاہر خبر ادا اغا با اعلان یو روس تو اعلان کئی چی ارا یو سو میاشتے پس کم از کم زتا سو وجہ خیم دا غی ایم پی اے صاحبان چکم دے غی خو یو خو خبر ادا را چی دا اغا ایم پی اے گان خو ندی یو ناغ ایم این اے گان دی زما پا خیال چی خلقو کی دمرا مقبول لی چی اور 50-60 یا 100 کسانی یو کس ہم رو باسی جلسہ کے خلق راضی لحاظ سے زتا تا گورے یو خبر حکم جلسے لے خلق شل زرم راضی ٹھیک تھا پسوات کی اوکس تھے اگا چپ فٹ پاتھ بنی ادری گی نو 800,000 کا سنزان ترا جمع کی زد خل کو جمع کول خبر نو کم زد خبر حکم کل چتا سر خلق زی ستا تو اگر زد آدھا خبر وی فریس کما تو وی چی دا خل کو یو بوتلل لاریون چی ہوتا سو ہوئی لانگ مار چی ہوتا ہوئی بلکل پدی کی بالکل یو جلسی لرا وصل دی کی فرق فرق زکا دے گورا لحاظ سے عام خلق چیزی دا غیصہ مقصد نشتا سغت مقصد نہ دے دا مال کے دا پارا آگا دا گاندھی مارچ نہ دے دا باچا خان سے مارچ نہ دے ظاہر خبر نور دا سے دا غنہ دے خلقو دا مارچو نہ کتل یو دا یو پوائنٹ دے بل یو غٹ پوائنٹ چھے کم منگ نظر انداز کو وغدا دے لحاظ سے دا عمران خان سے گورا تا اس تا پتا دا عمران خان سے پارٹی چھے کم دا غی زیاد
پخار کې خوشتاش ته پخارونو کې خوشتاش ته ٹھیک ده او حکومت وګورو د یو لس کاله مخکې کم خلک په پی ټی په پیپل پارټي کې ډیر زیات یا په ان پی کې کم خلک یا په جماعت اسلامي کې دا غیر غټ تعداد چې کم دی دا غیر نوی نسل هغه پی ټی آی کې دي او زمیدار او چې دی په دې کې 40-45% یا 50% خلک په دې کې زمیدار دي ٹھیک ده لہذا په دې ورځو کې لهونه چالو دي دا میاش هر کال چې کم دی ته دکاندار نه ته پوسو کا بدرته وي کته هر چا نه تاسو کې دا یو میاشت کم ده دا ډیره شړه غوند کې میاشت ځکه پدې کې نور پسلونه مرزي له حاصل خلک محدود شي او الته بل ګرمیم ډیره زیاته ده پدې کې تاسو نوجوان خو روزي لکه منګو قتل اگر وته شي خود لک زیات خلک لکه ام پی ایس ایب زمارو ډایبټیک ته نو کده کې شند پی ټی آی نور دې د کسانی چې غدا کې قسم بیمارانی نو خو دې موسم ته شټینګ دی یو خدا پوینټ ته بل لحاظ سے گورا تاسو ته ما ویل چې دا هو پاپولر خبره نه ده کنه اصل مسله دا ده چې عمران خان صاحب چې په اسلام آباد کې ناس وي او بیا هغه دا پی ټی آی خلکو ته یو حد پور کړی وي نو بیا به سنا سو پوینټ جوړ شوی وي لږ ډېر اکم چې لوونو کې مصروف دي دا غې نه علاوه که کوم اوزګار خلک هغوی به هم یو کس را لېږلی وي چې زه چلو ته لانګ مار ته لاړ شه خو غټه مسله په کې لحاظ صاحب بیا هم دا وشوه چې دلته چې کم خلک ګوره څومره خلک چې روزي اچاله روزي هغه عمران خان صاحب له روزي د نورو خلکو له خو نه روزي عمران خان صاحب چې کله په خپله باندې یو خو تذبذب و چې به د پېښور نه روانېږي کم ځای نه به روانېږي په کار خو پته نه لګېده لحاظ صاحب نو تر ثوابۍ پورې خلک چې تل ظاهره خبره ده وختي روتي او دا خو لحاظ صاحب بعضې دی کې داسې خلک دي ګوره زما خبره وره دا ایم پی ایس خو ټول زمونږ عام طبقې والے خلک دي زیات په پی ټی آی کې خو زیات په کې هغه هم دي لحاظ صاحب چې هغه زما په خیال 15 منټ انوار ته ودرول نو هغه ویلې کی صرف داسې څنګه چې ګرمي هغه نشي برداشت کولای چې په دغه ورستلې مو د ثوابې پورې په ثوابې پورې دغه د باز غرنګونه ډېر سري شي له حاصل ثوابې پورې ته لوم نو هغه مخې یو کس راته د مطلب یو کس را لې ما ته ویلچار ما صرف هغه کس ته ویلچار زما پاس زما ځکه چې زما به پروګرام له هم ځان رسوم نه وخت شپ ما باندې نو بل ریپورټر هغه ته زه چې یو کس راغله ماته ویل چې یاره که زه یې نو کایندلي ما هم ځان سره ګاډي کې اډجاسټ کړه نو زه ګاډي هم هلته راځه بو به دې ځم تیری کې انصاف ورکړو صرف په لاره مې تپوس کړو ته کوم ځای کې نو ماته ویل چې یاره زه د بوټانو یو دکان کې کاروبار دکان دغه کومه سیلز مین یم بالکل کوم چې یونیورسٹی روډ باندې دی پاره کې یو دکان یاد کوم ځوان الګ پو خو ځوان مطلب زمانه ډیر کې مطلب ګرمي برداشت کولې شو خو ځوان خو ماشاءالله په پینټ شرټ کې راغلی دا کې نو تل تسکی ما ته چیرې زوم کو د غرا وسته خو د اساس انقلاب را وسته خو د اساس خو ډیرو کده نو تل څنګه دی موږ ته ویل شو چې عمران خان سه بد په 3 بجې په کشمیر هاي وی روزي یا ساغه په خپل دا ویلو کنه نو موږ ته دا ویل شو چې په 3 بجې په کشمیر هاي وی نو زمنګ دا تمو چې 3 نه سي 5 سي ورش نغه مته چې سلور بجې خدای په موږ باندې په ثوابي کی دي انقلاب وګت شو نو ماته وای چې دا خو شیر ډیرو ګرځ بل خبره واره کدام نه واده انقلاب کوره انقلاب بل سيزونه غواړي دا خبره زما خو خوش پدې شولې ریالیستیک اپ له سر جهاد نه نه هغه بارش ای پی ایس اپ چې دا ګوره وزیر خبر وکم وزیر ها صبحي وزیر صاحب ډاکټر امجد امجد صاحب خو بارش ساندې هغه ته جهاد وي نو زما په خیال جهاد ماته ویلې چې ما نن چټي اغستلا ها او چټي مې څنګه غږ زمون کول پرایوټ کار دي چټي نه نو ما اصل کې خپل چټي بل چاته ور کړې و او غږ زم ما په زینن ډیوټي وکړل ټیک تا ټیک شول ټیک تا ما ته ویل چې ولې اوس زید ما ته ویل چې هر چې زار له مزدوري و نه کوم نو زه بس کوم زکه چې زما سار زما 8 بجې و زوب دکان کې حاضر ما ټیک تا او زما نه هګنټي ډیوټي کوم صحیح ده دا د هغه د وینا مطابق مره اوس ما د بی ار ټی سټیشن زره کو کوس صرف دا مته عمران خان سره هغه ګور هغه خو دا کمټمنټ او خپل پټه سره څنګه ور کړ دی له هغه سره څنګه پولیټیکل ور کړ دی دا غي خو قدر پکار دی ګور دا خلک موجود دی د جمهوریت ته اوکے زه عمران خان سره مسلې کوم ذکر آلې عمران خان سره چې کوم ځینې غلطي کولن بس دا غي ته فینګر ټپس باندې یو دا پته نه لګیدلا چې عمران خان سپ ادم اعتماد تحریک کې سکار کوي چې کله دا خلاف په 9 اپریل ټول ورځ او د دین مخ کې چې دا لانجه شروع دا د پی ټی آی وزیرانو ته هم د دې پاتره و چې موږ بس کو بس سره دا قبل سرپرایز یو ټکی بتاو رہے دا نمبر 1
لانگ مارچ دی تاسو ته پتہ ده لانگ مارچ په 25 باندې او په 23 باندې د پاکستان تحریک انصاف ترجمان صوبې زهر شاه یو شیډول جاری کړ زهر شاه تورو سی شیډول جاری کړ چې د پیښور نامه د خیبر مومندو بالکل او پیښور داخل کړي 400 بچ کم دے پا نسط انٹرچینج روزی نوخار بچ کم دے پا نوشہر انٹرچینج روزی سوابی بچ کم دے پا سوابی انٹرچینج روزی او مردان دا چ کم دے س نوخار بچ کم دے مردان بچ کم پدل تر او پول انٹرچینج بچ کم دے مون سرا ملکن ڈویژن ملاوش او دا ٹول با پا سوابی کی چ کم دے بے ملاوی گیو بے مخکیزو او بقول او سم تا ٹکری گورستا پ موبائل کے پرتی لگا گو گورا غدا ویلی چ عمران خان سے بڑے پیخبر نہ قیادت کی بالکل عمران خان صاحب پیخور نہ نزی عمران خان صاحب پیوا بجبان دیپ دا ہیلی کاپٹر کے روچت شو ولی انٹرچینج تھا بالکل ٹھیک خود آگے باوجود شیڈول چاہتا پتہ نہ یہ ہوتا لانگ مارچ اس لانگ مارچ بخت میں سنگا ددی شیڈول دہاغ کچن کیبنٹ کی ہوتا ہے لیکن یہ نہیں دا کینٹینر کیبنٹ ہاگو یہ تو پتہ نہ وچی سکی ہوتا تھا پتہ نہ چپاگی کہ شاہ محمود قریشی صاحب ہوتا دوی ترمین زا سد عمر صاحب ترمین زا لاجی شاہ ہوا چاہ تھا پتہ نہ وچی یار پا پاکم پا آتا بجی بس آر تا یک دم سرپرائیز ورکے چی یار زنک نور نظم ہو بس زوی رازی چی تقسیم ہی ہو اصل کے لحاظ سے لگ لگو آورا نمبر ون چاہ تھا پتہ نہ وچی پا پنجاب کی تسکی ستا وزیر اعلیٰ بزدار دے تا مقابلہ کے ایک تسکی چاہ تھا پنجاب کی پتہ نہ وچی رامزا شہباز لان جاوا اصل ما دی وجہ ته ویل زاهد صاحب ما ته چې پروگرام کو نه دی پروگرام نه مخکې ما ته ټاپک ډیسکس کو پاغي باندې من خپل ټیک کته وې چې دا نه ټیک زغ په لاره ایدار کو پاغي باندې من کو خو دا پروگرام لحاظ نه دی نه هم من لحاظ نه کی کدا سو کوئی دا غلط کی نه نه صحیح زب کو کوم نه دا پروگرام بز زاهد په زور کو بالکل زاهد میرو خلق پروگرام کی دی وجہ په پاټو کې زاهد صاحب ټیم ور کی او خلیحہ صاحب دل تگور یو خود یو گورا ٹول نہ گھٹ یو مسئلہ صد الحاظ سے گھٹ خبر ہے دادا منگا بازی سجون چی گم دی آغا دا غی پتناظر کی چگی تو گرو بیا لگا خبر ذہن منی مثلا تحریک دا تحریک انصاف تے okay. تحریک چی گم دے گورا تحریک صحیح تحریک چی گم دے ظاہر خبر دا غی یو مقصدی okay. دا غا مقصد دلان دے آغا خپل کارکنان چی گم دی دا غا مقصد حاصل ہو موٹیویٹ کئی آغا موٹیویٹ کئی دا غی آغا شانتا تربیت کئی او بیا سمر تحریکون چی منگا تیر شوی لحاظ سے منگا قتلی دی چی دا غی اہداف بیان ندی حاصل شوی آغا فیل شوی دی خو تحریک کے داوشی چی تحریکونا کی پی ٹی آئی چی دا پارٹی ندا پلحال دا یو تحریک تے دیکھے با پارٹی با دا جوڑی گی لحاظ سب کی دے شی گورا اگر بیالا خبر دا چھے عمران خان صاحب چھے کم دے ظاہرہ خبر دا غو مرزا چھے بے دے خو پارٹی ورسارا دا پارٹی با جوڑی گی بلا ٹون نگٹا خبر دا لحاظ سب چھے عمران خان صاحب گورا دا اگر خبر کی اس خو 26 سال یاد دی چھے کل حکومت کراتا اگر 22 سال یاد دا 22 سال مخ کی اگر دا اس چھے سنگا دور دے او اگر کم دور یو شان دور خو پا دے منز کی بازی اس خو خبر چھے کمی مخترہ لے نوم دا خبر ہوئی چھے یارا بازی قوتونو دا محسوس کړ چې را کل پیپل پارٹی او کل نون لیگ کل پیپل پارٹی متبادل قوت پکار راشد او متبادل نو داغه پر اتا ته پته د شپې ار ټی اس کم نه راغه کم حال کې نه ولې شو او ټیک شو او بیا چې پاره کې د نون لیگ کم خلق او هغه چې رسایي و براغه خلق او ته اهل دانش تا نو هغه چې ټلیفون نو کړ نو سار دغه رزلټونه بدل شو بیا خو نو دا ټول صورتحال چې او دا 2014 دا اوس چې دا صورتحال د عمران خان صاحب د پاره نه دی زما په خیال هغه بالکل اوس یو ځان ته یوازې ولاړ دی پروگرام د نخ منز روان دی پاکستان تحریک انصاف ته ویلی شوی دادی چې پشپګم جون باندې راشي او باقاعده هر یو امینه دی خپل خپل استعفا چې کوم قانوني طریقې کار دی د سپیکر مخامخ بکینی وی بچ د زما استعفا ده ځکه تر سو پورې جتا نه ویلی شوی نو د استعفا نه قبليږي نن پاکستان تحریک انصاف ویل چې نه موږ نه زنور پارلیمنت ته نه موږ د سپیکر مخامخ خبرې خو دا خو یو وخت سیاسي خبره خبر پختونخوا اسمبلی نن د ماشومانو د تحفظ لپاره سخت قانون منظور کړی دی دی کې د سو کم کوم ځایونو کې دی کې مهمې فیصلې شوې دي ځکه چې د سلورو زرو نه زیاتو ماشومانو سره په کال 2020 یعنی تیر کال کې جنسي زیاتی شوې ده دا ساحل رپورٹ دی ویل کېږي دا چې دا ډیر لږ ماشومان دي د ماشومانو شمیره د لسو زرو نه هم سیوا ده ځکه چې هغه مخې ته راغلي نه دي پروگرام د نخي منظر باندې په دې باندې خبرې کوو راځو دی وړې شند باندې بس ویلکم بیک ټو دی شو پروگرام د نخي من زید صاحب نن خبر پختونخوا اسمبلی کې د چایلډ پروټیکشن اکټ 2010
چکم په خیبر پختونخوا کې د ماشومانو د تحفظ د پاره اولنې قانون دی په هغه کې نن مهم ترامیم منظور کړل شو په عمومي توګه په دې باندې چې د دې سزاګانې کمی دي بالکل نن چې کوم صرف سبا د دې څه د تاسو صرف یو سو بداغي نکاتو یم یو دا وشو چې کوم ماشوم سره جنسی زیاتی وشوله چې ثابت شو ثابت شوله جنسی زیاتی وشوله یا د ماشوم پر رضا هم وشوله او غم ثابت شو او هم ثابت شوله نو په دوانو کې عمر قید یا د مرگ سزا او ورسره 50 لک روپۍ جرمانه ده دا دی ٹھیک شو دې دوه نه صرف دې وینه یو چایلډ اډلټری دا یو چایلډ ریپ دی چایلډ اډلټری دا چې ماشوم ته رضا کی په زور نه خو یو ریپ دی چې په زور باندې وشي مونږه مو میته دوه په یو دغه کیول د دوه سزا چې کم دغه دای کرا وسته نمبر 1 بلې په کې دای کړی دی چې د ماشومان سره کچا جنسی زیاتی و نه کړه لهغه دا یو خبره کدا د تاسو خبرو وکړه کدا رضاکارانه تور باندې کیږي نو دې کې به مدعی سو کی نه مدعی دای چې ماشوم ورغلانه چوتوې نه ماشوم بیلل شي کور کې حل وای ټیک شو مطلب او وکټم هغه وکټم په خپل دا خبره کوي یس وکی هاو هاو کوي په پاري کې بدا کوي خامخا بدا کوي وکټم خبره ضروری ده بل د ریاست په کې لګنه ټیک دیم دغه داري چې کچا ماشوم بے جامو کا او دغه ویډیو جوړ کړه نو د هغه باندې 20 سال قید او 70 لک روپۍ جرمانه ده ټیک شو به که چا دا ویډیو شیر کړی و مطلب په مختلفو پورن سایټس باندې پدې باندې نو هغه باندې با لس کال قید او 20 لک روپۍ جرمانه صرف دا کوم دای مو لی چی دی نه ویډیو اډیو د کی چې څومره سيزونه مونږ ته تصویرونه ملاویږي هغه به مونږ به تور ثبوت عدالت تسلیمي او د ماشومانو دا قسمه جرایم چې دا چا عمر د 13 کالو نه کمی د هغه با خصوصي عدالتونو کې فیصله کی یعنی په عام عدالت کې باندې چلیږي مطلب هغه له نور جد نور شتر نشتر هغه شتر دغه باندې نور راځو دایم ویلي دي چې کوم ماشومان سره جنسي زیاتی مجرمان دي ملزمان نه زبیا بیا ما سمارم کې شي په چې چا په جرم ثابت شي هغه مجرم شي کنویکټډ شي نو د هغه په عوامي پارکس پبلک ترانسپورت په دې کې سزا او هغه لبا سوک جاب هم نه ورکي په یو داسې ځکه چې الته د ماشومانو تګ را تګوي او که په هغه مینیجر یا مالک ته خپل دا پته ولګی دا چې نه هغه لبا 15 کال قید او ورسره چې کوم 70 لک روپۍ جرمانه له هغه څخه اوسړه شل کال یا 15 کال عمر کې تیر کی ټیک تا او دا ویاله لک روپۍ غریب سره نه غریب خلکو سره نشتا نو چا غبیا مثال په تور په دې کې مکه ته ری نو چا واپس رزيدا غبیا څه کار دی چا غبیا نو کرے پسې او پار پسې دسه یو امران ټکر سره مونږ سره قانوني په لګ زمنګ مشر د ماشومان او د حقونو د پر په خبر پښتون کې د ډیر مودې راه څه کار کوي امران ټکر سره السلام علیکم اخر ډیر مننه ټکر سره تاسو مننه تاسو واخره کو دا سزاګانی سخت کړلې شوې د مرګ سزا پکې رااله غټ غټ جرمانی او لګېدلې دا سزاګان خلق وای چې دا عملی کیږي امکنه ځکه چې په خیبر پښتونخوا کې د یو اندازې تر مخه د کال د 300 زیات ماشومان سره جنسی زیاتی ریپورت کیږي خو ویل کیږي دا چې د دیش میرا د 1500 نم سیوا ده یا دې خبره چې کومه ده کړه نو اغا زما په خال دا چې تا کوم قانون جوړ کړی دی نو پاغه باندې عمل کیږي او کوي کیږي لکه زو تاسو یې ما چې دې کوم قانون کې ترمیم شوی دی نو دا قانون د کم او بیش نورو سزاګانو سره زموږ په دې صبح کې تقریبا د یو لسو کالو راسي په وجود کې شته نو سوال دلته دا پیدا کیږي چې آیا په دې یو لسو کالو کې چې هغه وخت کې د دې جرمونو سزا په دغه قانون کې سوال اس کال قیدو بالکل آیا کم خلق چې ککړو په دغه جرمونو کې او اغنی ولي شو چې ما سره دا غش مې رمشته دي
چې په 2019 کې یو سل پینځاتیا کسانو سره ماشومان سره زیاتې شو، په 2020 کې چې و نو 323 ماشومان سره زیاتې شو، او د دې په جرم کې چې کم ککړ خلق وو هغه آلموسټ د دې شمیرې په ډبل باندې لکه چې 323 کسان سره زیاتې شو، نو کم از کم 350-400 کسان پائے گی نیولی شو. سوال زما دار چې آیا دغه سوال اس کا لکه چې د نن له مخ کې کوم وو نو هغه څومره کسان ته ملاو؟ ٹھیک ده، نو څومره ته ملاو شوې تاسو صاحب ستریا د دشمن؟ آیا د دې قانون چې کوم په 2019 کې د بدن مرغا تر دې د وخت پورې مخ ته نه راځي، خو د اخبارونو تر مخه چې موږ کله ګورو نو هغه کې زیات تر یو کمپرومایز ترته دی روغه پکې کی، او دویمه خبره چې وی نو هغه ته ضمانت ملاویږي، درې مچ کمی ناغه په هغه جرم کې بری کی. جی هغه کیس تی وی لکه تاسو نو خار کیس ویم چې پای کې ټول ثبوتونه موجود وو، گواهان پکې موجود وو، او داغه دا هغه واقعې دا هغه پیخلا زما په خیال تاسو ته به زما نه بهتره پته وي چې هغې له وزیر اعلی صاحب پخپله تللي وو، سپیکر صاحب ولتلي وو، نور منسټران هغې لتلي وو، او دا کوم ترامیم چې نن مخې ته راغلل نو دا د هغې کیس په رڼا کې راغلي چې وزیر اعلی صاحب فیصله کړې وه. او زه همیشه دا وایم چې دیر آیت درست آیت، اوس هم دې ترامیمو کم از کم دوه دوه نیم کاله دی واغستل، زما په خیال دې د دوه میاشتو نه زیات ټایم نو اغستل پکار. نو هغه کیس فیصله چې کومو نو څنګه چې دی ترامیمو دوه دوه نیم کاله واغستل، نو هغه کیس فیصله چې دی نو هم په ډسټرکټ کورټس کې دوه نیم کاله واغستل چې په هغه کې د هغه ماشوم سره زیاتې هم شو او په هغه کې مرډر هم شو، او سړی په تقریبا په لس ورځو کې تنه نیولې شوی مو، او په هغه کې یو بل ماشوم چې وایي هغه په هغه کې گواه وا، او هغه خپل بیان چې و هغه په کورټس کې باقاعده په هر پیشه کې ورکړې. جی عمران صاحب سوري بخنه وړم، دانن چې کوم ترامیم منظور شو په دې کې لیکلي دي چې عدالتونه با د دیر شو ورځو دننه دننه سماعت مقابل کوي، د دیر شو ورځې تاسو وایي دوریم کالا، بل وخت قانون وایي چې دیر شو ورځې، آیا دا ممکنه ده؟ دا ممکنه ګور ترسو پورې چې په قانون کې دیش ورځو ټایم ورکړل شوی دی نو دا د ستاینې وړ ده. مونږه او ستاسو غون ته خلکو لا دې ته هر کلی ویل په کار دي چې لکه داسې یو پرایویسي او سټیپ واغستلی شو، ځکه چې دلته همیشه دغه ګیله راځي چې عدالتونه جدي نه دا په کلونو فیصلې کوي، په ورځو یا په میاشتو نه کوي یا په هفتو باندې، نو دا سیس چې کوم پای کې شامل شوی دی نو تر دغه حدا پورې خو ستاینې وړ دی. خو بل طرف ته چې موږ خپل عدالتي نظام ته وګورو یا تفتیشي نظام ته وګورو یا د پولیس اورال نظام ته وګورو چې په دې کیسز کې ورسره یو ډېر اهم رول چې دی هغه د محکمې صحت یا د ډاکټر یا د لیبارټری هم جوړیږي، نو چې هغه نظام ته بیا موږ وګورو، هغه سهولتونو ته موږ وګورو، او بیا سره سره موږ د استغاثي نظام ته وګورو، نو ما ته نه ښکاري چې په دیر شو ورځو کې به د دغه شان کې سنو او فیصله راشي. خو تر بیا لاګین دا وایم چې تر دغه ځای پورې چې د دې دیر شو لیکل شوی دی دا ښه خبره ده، خو ګراوند ریالیټیز چې موږ ګورو نو داسې ممکن نه ښکاري. عمران صاحب تاسو تاسو ته دم پته ده چې یاره مخکې چې کوم قانون و 2010 والا په هغې کې چې سزاګانې دومره سخت نه وې په هغې عمل درآمد نه شوی، دا اوس چې موږ کوم ګورو 50 لاکھ او 70 لاکھ روپۍ جرمانه، نو ظاهره خبره ده دا جرمانه چې یو سړی نه ورکوي دا خو به جرمانه وي، نو دا به هغه جرمانه وي چې دا تر څو نه وي پیشوي نو هغې پورې به هغه سړی په جیل کې پروت وي. یو خو دا خبره، بل د عمر کید خبره چې یو جرم چې دی هغه اوس ثابت کول هم په میډیکل او ساينټیفیک طریقه باندې زموږ سره ډیر مشکل دی،
نو دغه ځای کې آیا بے گناہ خلق چې کم الزامات لګی یا دغه عمدہ کیسونه خو تاسو ته پته ده معاشره کې نو هغه خلکو ته څومره په دې کې نقصان دی؟ بله خبره دا ده چې ستاسو غونډه کې خلک یا نور چې کم تنظیمونه دی حوالے سره کار کوي، دغې نه په دې کې څه انپوټ اخیستلی شوی وو؟ دغې نه څه خبرې په دې دغه کې کولی شوې چې یاره آیا سزاګانې یا دغه زیات کیږي دغه پکار دی داسې پکار دی؟ دوه خبرې درته، یو خدا دا چې کله دا کمیټي جوړه شوله نو لکه هغه لحاظ صاحب ته به دې زمانه زیاته پته چې کم از کم زه یا زما د ادارې ایکسپرٹ په کمیټه کې چې وو نو موجود، بلکې ټچ شوی هم نو. که زمونږ نه علاوه بل څوک ایکسپرٹ هغوی په دغه یا ماهرین نفسیات یا ډاکټران او یا متعلقه چې کومه اداره ده چایلډ پروټیکشن کمیشن چې ډیفینیټلی د هغوی نمائندګان پای کې ناست وو، خو د سیول سوسایټي د طرفه یا د غیر سرکاري تنظیم د طرفه زما په نظر باندې دا څوک نه راغلی چې هغوی ایکسپرٹ وو او کار یې کوو پای کې ناست وو. یو خدا خبره دویمه خبره چې کومه ده نو هغه دا ده چې کله د دې ترمیم پهلا ډراپ راغی نو هغوی کې بعضې شیکونه داسې وو، ما میډیا ملګرو سره هم شیر کړو، موږ منسٹر سره هم شیر کړو، لا ډیپارټمنټ سیکریټ کې هم شیر کړو، سوشل ویلفیئر ډیپارټمنټ سره هم شیر کړو، چې هغوی کې بعضې سیزونه داسې وو چې لکه څنګه چې تاسو اوس د خصوصي عدالتونو خبره وکړه لحاظ صاحب وکړله، نو دا خصوصي عدالتونه نه دي. هغه پهلا ډراپ کې خصوصي عدالتونو نو دغه پوینټ مونږ ریس کړی چې دغه خصوصي عدالتونو والا سیزو باسه زمونږ په دې صوبه کې د قانون لاندې په اتو ډیسټریکټ کې چایل پروټیکشن کورس جوړ شوی دی، دا کیسز با چایل پروټیکشن کورس پوری اوري به نو دغه یو سیس په کې زمونږ په وینا باندې اډ شو. دویم سیس چې وو هغه پبلک هنګینګ خبره وا یا دغه ویډیو چې وا د پبلک هنګینګ هغه جوړول او هغه پبلک کول نو هغه سیسیونو هغه باندې موږ خبر وکړله چې تاسو دا سیزونه خو ټیک ته چې عوامي طور باندې د ډیمانډ دی او ډیفینیټلی چې لکه منتخب د عمران ټکر صاحب ذکر دی لږ معمولی کتا سوازا کوي، پاکستان چونکې د انساني حقوقو د پاکلا د یو ان چې کوم هیومن رائټ چارټر دی داغي سیګنیټری دی او داغي ته پاکستان اس په عوامي مقاماتو کې نشي پانسي کولای، دا صحیح ده؟ نو دغه پوائنټس مونږ ریسنل چیرې تاسو په دې ډراپ کې دا پوائنټس چولی چې غلط پین لقامي معاهده سره تصادف پری زمونږ د پاکستان د عین د ډیګنیټی سی یاد وقار د ناموس د عزت سره چې کوم شي کول دي دا غي سره تصادف ساتي. اول د قصور د عمران د واقع چې کوم سپریم کورټ د پبلک هنګینګ کوم درخواست مسترد کړو نو د سپریم کورټ دا غي فیصله سره هم تصادم کړی، نو په دې وجه غي ته موږ وینم تاسو دا سیست صوبایي سملې نه پاس کړي نو سبا ولا په های کورټ کې چیلنج شي راته چې کوم مهنت او خواري کړې ده نو دا وځای لاړ شي. بالکل ټیکنیکل یا لیګل پوینټ موږ اوچت کړو دا غا ایکسپټ شو هغه د ستاینې وړ خبره په دې لمه ټکر سیب ټکر سیب ټکر سیب تاسو زوی ما منګ سره اوسې منګ لګ نور هم زاګانو سره جرمونه ختمې دي شي کنه دا به زمونږ موضوع منګ سره اوسې رازو د یو وړې شان د بینه پاس. ویلکم بیک ټو د شو. خیبر پختونخوا اسمبلی نن د ماشومانو د تحفظ لپاره قانون کې سخت سزاګانې مقرره کړې. عمران ټکر صاحب د ماشومانو د حقوقو علمبردار دی، आवाज اوچتای همیشه په میډیا کې د حکومت په ایوانونو کې مونږ سره دی واقعیا پلاین دی. عمران ټکر صاحب تاسو وختي دا خبره وکړلې چونکې زه دغه کمیټو اجلاس د تلې مکل چې د قانون کې ترمیم راوستل شو لومبه دا ویلې شوی و چې دا کم مجرم چې دی دا د خسي کړلې شي. یو خبره دا مو نامرد دکړې شو ورډینګ دا ورپسې دا دا و چې به د دې ک سزا موت دی ورکړل کیږي نو د دې ویډیو جوړ کړل شي بیا خره کې پدې رضا شو چې نه اډیو جوړ کړل شي. خدا دوان دروان سيزونه چې کم دی دا دا بیسک هیومن رائټس خلاف ورزی وا لګ دراته وای د سزاګانو د سختې دو سره کې دې نو پکار دا چې د سعودي عرب ته به چا دا چرس پودر وروړل نه ځکه چې حالت
کهر انیر په دویم دریم جمعه د بلاس خلکو نه سرونه کټ کیدل دا غي باوجود خلک زی او دا کارونه کوي تماشمانو سزاګانی هم ملاوی دا سه هم نه دا دا غي باوجود چکم د جرمونه کیږي دا ولی کیږي لهغه سه زبتاس له اول مثال درکم تاسو سعودي عرب مثال ورکم زبتاس له خپل لوکل مثال درکم زمون جیلونه ډک پراته دي د هغه جو مجرمانو نه کم چې په قتل پکې سونو کې مولويستي او داغه سزا چې دا 302 والا په پاکستان کې دا جیلونه 302 له مجرمانو نه ډک دي او هغه ته سزاګانې یا ملاویږي یا د ای کیس روان دي ملاو بشي ورته نو تاسو ماته وایي چې د قتل واردات په دغه سره زو په ملک ختم شي یا کم شي کرا نو دا ما تاسو نه سوال دي تاسو باندې وایي تبصره کولی شي او بل خبره دا ده چې د دغه سره سره نور جرمونه هم د معاشره کې د سشتري غلاګانې دي کغه ټرک سټریپینګ دي یا کډنیپینګ دي نو پای کې روزانه په بنیاد باندې موږ وینو چې خلک ارست کیږي او هغه عدالتونو ته ځي او په هغه جرمونو کې کمې نه راځي نو دلته بیا یو سوال بل دی چې آیا موږ دا خبره کوو تاسو دا خبره کوئ چې را سزاګانو په وجه باندې د سختو سزاګانو په وجه باندې دا جرمونه چې دي دا نه کمیږي نو بیا وسکو موږ سره بل حال څه دی نو دغه یو ډېر غټ سوال دی خو هغې مونږ دوه جواب ورکړو یو دا چې زمون په صوبه کې چې کوم قوانین دي نو هغه یوازې د سزا خبره نه کوي هغه د یو سیستم خبره کوي د یو نظام خبره کوي د مربوط مضبوط او مستحکم نظام خبره کوي د پریوینشن او د ریسپانس خبره کوي د مخنیوي خبره کوي او که پیخه مخې ته راشي هغه کیس ته فوري طور باندې ریسپانس ورکول هغه ریسپانس په مختلف شکلونو کې کیدی شي هغه د ایف آی آر په شکل کې یا د میډیکل رپورټ په شکل کې هغه د سایکو سوشل کونسلنګ په شکل کې هغه کورټ ته د پیشکولو په شکل کې یا نور داسې بنیادی سیزونه دي چې هغه هغه سیستم چې دی نو هغه زمونږ وی دی هغه سیستم چې دی هغه ستنتن کول غواړي نو دا غې نه پس با دغه سزاګانې چې دی نو انشور کیږي مجرم ته ککړ کستا یو دا خبره دویمه خبره ما تاسو د مخنیوي کړه نو مونږ چې هر کله د مخنیوي خبره کوو نو دا غې لپاره یو بنیادی سیستم دی نو هغه دا دی چې په خلکو کې شعور او بیداری یا آگاهی پیدا کړو د دې ایشو متعلق د دې مسلې مطابق متعلق په ماشوم باندې د دې جسمانی ذهنی یا نور چې کوم معاشرتي سماجی اثرات دي پاغو او داغه په معاشره باندې هغه بیا هغه متاثر کس د معاشره لپاره نور څومره نقصان کیدی شي او په د خپل کلتور پر رڼا کې او د خپل مذهب پر رڼا کې هغه بیا دا رول یو دا خبره دویمه خبره دا ده چې دلته موږ معشوم څومره خبر کړی دی یا بیدار کړی دی یا د هغه مور پلار موږ څومره خبردار کړی دی یا بیدار کړی دی چې هغه به د داسې پیښو نه د داسې خلکو نه ځان څنګه بچ کوي نو دا دغه یو سیز دی خو دې یو پرابلم دی هغه دا دی چې موږ همیشه دا اورو دا مو لیدلې چې دلته کله هم په داسې ایشوز باندې ته د شعور او د بیدارۍ خبره کې نو یو هغه وسایل ډېر زیات غواړي او بل چې دی نو هغه وخت ډېر زیات غواړي او درېم چې کوم دی نو څومره سټیک هولډرز چې دي په ملک دننه د وزیر اعظم نه والا د لاندې د کونسلر پورې دا ټول باندې بورډ اغستل غواړي او دی به نان سټاپ اواز چتای بالکل د ټول هغه سټیک هولډرز سره کوم چې پټوله لکه موجود بالکل صحیح ټکر صاحب ډیر زیات مهرباني تاسو واخ راکړلو او خو په تفصیل سره مو د کیسونو حواله هم راکړي ډیر تاسو د نخمنس پروګرام کې هم د کومره زید میرخیل صاحب او له حاضرۍ ته اجازه ورکړي الله پامان